یو وظیفه در تدرخیم زمی زمندو د شوګر چې سونه هم مریضان دي سونه هم بیماران دي که دا وظیفه دا دم د شوګر مریض د شوګر بیمار په خپل ځان باندې شوف کیه په بل سوک شوف کی کنه نو ان شاء الله د الله رب العزت په فضل او کرم سره به د دې د شوګر د بیماری مکمل ختم شي د دې به نام نشان هم پاتې نشي ان شاء الله ټیک شو جی نو دم کم یو دي زمي مندو طریقې کار څنګه دي دا مکمل هر څه تاسو ته په دې ویډیو کې خیم نو دا تر اخره پورې وګورئ سي شو جی نو دم کم یو دي زمي مندو دغه ته توجه وکړئ خا نو زمي مندو د قران پاک په 15 سپاره کې سورته بنی اسرائیل پدی کی اتیا نمبر آیت کریمہ دے 80 نمبر آیت کریمہ دے آیت کریمہ دا سے دے رب ادخلنی مدخل صدق و اخرجنی مخرج صدق و اجعلنی من لدنک سلطان النصیرہ دا آیت کریمہ دے نو دا د شوګر چې مریض دے کم بیمار دے د شوګر هغه بس سحر مز نفس لگی شان اوبر اواخلی او دا آیت کریمہ به پی صرف اور صرف درې پیری شوف کی خا صحیح شو دغه اوبو بیا اس کی او ماخه مز نفس مدخ کا شانتی دا آیت کریمه په اوبو باندې شوف کی او دا که اوبو بیا اوس کی زمي مندو نو دا سه دم دا به ډیلی جاری ساتي دیږي به ناغن راولي او دونی می میاشتې به مسلسل دا دم په اوبو باندې شوف کی دا که اوبو بس کی یا به پیور لبل سو په اوبو باندې شوف کی دا که اوبو بیا د شوګر والا مریض کی نو دونی می میاشتې مسلسل چې دا سه تاسو جاری ساتي کنه سحر او ماخه مز نفس نو ان شاء الله د شوګر چې سونه هم مریضان دي دغه بیماری به ختم شي د الله رب العزت په فضل او کرم سره به او د دې باندې نام نشان هم پاتې نشي ټیک شو جی کوشش وکړئ په دې باندې عمل وکړئ او ویډیو د سبب په نیت باندې ډیر ډیر شیر کړئ چې ټول شوګر مریضانو ته ورسیږي او تاسو ته دعاګانې کوي ټیک شو جی الله رب العزت مخشال آباد ساتم دعاګانې کوي دعاګانې وکړو الله پامان.